داسې کارو چې په یو کلی کې یو مشهور غوښې والو. د هغه غوښه آس پاس په ټول کلی کې ډېره زیاته مشهوره وه. روزانه به په هغه دومره رشو چې لږ به لیټ شوې نو بیا به غوښه نه میلاوېده. یو ورځ نفیس په خپل کور کې ناست و چې اچانک ورپسې د قومندان صاحب رنګ راغی. هلو، وایه کنه قومندان صاحب، څنګه حال دی؟ خیر دی نفیسیا، ټوله ورځ مې کور کې یوازې تېره کړه. ابا بي دې مور کره تللې ده او ماسخوتن درځما چې روټۍ راباندې وخوري. دا څه خبره ده قومندان صاحب؟ ته به د غرمې روټۍ لم راغلې وې او زه به دې په انتظار یم، د ماښام روټۍ له راشه. ښځه ټیک ده نفیسیا، انشاءالله درځم به. ښځې یا ښځې، دې خوا راشه. درغما څه غوبل دې راخیستې؟ یا ښځې، ماښام له قومندان صاحب را روان دی، څه غونته پاخه کا. یا سړیا، کور کې ښه غونته څه نشته، صرف ګوپي دی. بازار ته لاړ شه، سر وړه چې ورته پاخه کړم. دا څه وې ښځې؟ ښځه ټیک ده، زه بازار ته ځم، لکه نرۍ غوښه به راوالم، دا به وله پخه کړي. نفیسي په زړه کې سوچ وکړو چې قومندان د روټۍ اصرار وکړو، نو ځم چې چېرته ښه غونته غوښه وله راواخلم. نفیس چې کله د غوښې دوکان ته راورسېدو نو هلته بې انتهاره شو. خټې، یو درې کیلو غوښه وتله. واخله کنه نفیسیا. او خیر شه نفیسیا، نور کله خو کیلو غوښه وړې، نن درې کیلو ولې؟ یاره خټې، یو میلمه را روان دی، نو ما وی زاغه بهیم وخوري او کور واړه زاغه بهیم وخوري. ټیک ده نفیسیا، ښه سپیشل کار درله کوم. هلکه نفیسي، له پکې له بتونه غوښه م واچوه. ښه استاد، اچوم ورله. نفیسي غوښه راواغسته او کور ته روان شو. په دې کې ماښام شو او قومندان صاحب نفیس تکره راورسېدو. خیر دی نفیسیا، بس کور څوک نو نو ما ویل دا روټۍ به تا سره وخورم. بس ښه دی وکړل قومندانه، ما دې سیم بابي ته وویل مې قومندان راځي، ښه مزیدار پروګرام ورله وکړه. یا ښځې، که دا روټۍ تیارې نو راواخله. ښه ده، راوړم. بیا هغې دواڼو روټۍ ډېره په مینه وخوړه او قومندان د پخلي ډېر تعریف وکړو. یاره نفیسیا، نن خو دې روټۍ ډېر سر وکړو، د بابي د لاس پخلی خو ډېر ښکلی و، زه دا ځان مې پرې ووجه. او که نه، د هغې پخلی خو په کور مالت کې مشهور دي. او که نه نفیسیا، بله ورځ ته به زه غوښه راوالم، بابي به راله دلته پخه کړي. بی بی، لگه دلکاری راوا چه و کپاتی شوی، دیره مزیدار راوا. بچه سالن خلاص شو، اگه دل پلارا و اگه ملم خوانه لیده. یه رزا ما خدا روطای دیره زیادا خوخشوا، او چه سم رکی سنو که دی غل لڑلی دی، ٹھول می در تا پاک که، سپین باز گرزا سپین. دیره من نکومندان سیب عبادو سی. نفیس د پیشی په لحاظ سره اجرتی او په اجرت باندې مړی کوي، او قومندان هم یو کرپټ او رشوتخور افسر و. هغه د نفیس ټول کیسونه په یو روټۍ باندې معاف کړل. یا ښځې، نن دې د سالن سره څه کړی و؟ ډېر مزیدار و، نور کله خو د سالن د خوراک نی. یاره نفیسیا، چې نور کله څنګه پخوم او مخ کرن مې پخ کړی دی. په بله ورځ قومندان لاړ شي او د غوښې والې نه غوښه راواخلي. یلکه دوستا، یو 15 کیلو نری غوښه را لوتله، ښه خشته مزیداره. یوره نیکه، 15 کیلو خو به ونشي، هوټل والا را لاډر راکړی دی، صرف د 3 کیلو گنجایش ته. ښځه بس وتله. ټیک ده نیکه، بېغمه شه، کار به دې سپیشلي. قومندان غوښه راواغسته او د نفیس تکره لاړو. یاره نیکه، د غوښې دا ډیمانډ ورځ ته ورځ سیوا کیږي، او سار د پاره څاروي نشته چې کوترې کو، دا به څه کوو؟ ټیک ده زه، نن د څارو جایزه اخلم، او دې خوا را له هوټل واله مډر راکړی دی، خدای به خیر کړي.
یره نفیسیا حد کړی دی نن خو دا غوښه دا بلې ورځ نه مزیداره ده او د دې سړي دا غوښه خو ډېره ترسکونه او ارزانه هم ده او که نه قومندان صاحب ته چې لاړې ماتې د هغې نه پس څو پیرې غوښه راوړه غوښه خو یې ډېره مزیداره ده د نفیسی او د قومندان ډېره پخه دوستانه وه یره زم چې د دې څارو جایزه واخلم چې څنګه چل دی سپی خو ډیر کم پاتې شوي دي دی خوا راله هوټل والا مې اډوانس پیسې راکړي او خلک هم غواړي خو زه مړه خلک به خپل کار کوي کم پیسم چیلی خورم خو سپی پې خورم نو کساب یو انتهایی بیمانه انسانی او هغه په خلکو باندې د چیلی په ځای سپی خوري بیا د معمول مطابق یو ورځ نفیس بیا غوښې پسې راشي خټې څنګه چل دی تا خو جوړې غوښه ختمه کړې ده یاره نفیسی څاروي شاټ شوي دي هلته راله هوټل والا اډوانس پیسې راکړې وې نو هغې له مې ورکړل ښځه ټیک ده خټې نن به کور ته چرګ یو سم نو یاره نیکه دا به څه چل کوو په دې چل خو به زمونږ ټول ګاک خراب شي او که نه یار مونږ خو په لارو کوڅو کې یو سپی هم پرېنښودو اوس سپی نه میلاویږي بېګا له ځان تیار کړه چې دې بل کلي ته ورپسې لاړ شو ورشه هلکه راویلیسه هغه دی خیال کوه ونه تختي درنه توتو راشه مم والا مم در کوم توتو اله توتو خو تخته دو درې کا توتو مم والا بکټ می دل رولې دي توتو اے توتو درې کا رب دل کایو کا تایو سپیر او ننی ولو یاره نیکه نو اوس به څه کوو سپی خو هم د لاسو ووتو څه به کوو خو اوس بوله سم چیلی راولو که نه د چیلی نه رټ نه خبرې تش تاوان به کوو په بله ورځ نفیس بیا د معمول مطابق غوښې پسې لاړې ځکه چې قومندان ورپسې رنګ کړی و چې هغه روټۍ له درځي خیر خټې یو دوه کیلو غوښه وتله واله که نه نفیس خانه خیر شه خټې نن خو سټاک راوړی او کنه نفیس خانه څاروي مې ډېر زیات ګران راوستل خو ما وې چې دې خلکو ته دا غوښه ورسي خیر دې که تاوان پکې وکم چې ماښام شي نو قومندان په ړومبي ځل ډېره زیاته ګیله وکړي یاره نفیسیا دا ځل خو دې راسره ګپ ولګو داسې غوښه دې راوړې وه لکه مرداره زړه مې هم خرابېږي او په خېټه مې هم درد دی یاره قومندان صاحب ما خو غوښه هم د هغه سړي نه راوړې وه نفیسا دای درته جوړې ده خر غوښه درکړې ده یاره قومندان صاحب اریان خو زم یم چې دا غوښه ولې دونه بېکاره وه چې سار شي نو نفیس ډېر زیات په غوسه کې په غوښې واله پسې ورشي خټې دا پرون دې د څه غوښه راکړې وه هغې خو داسې خوند کوو لکه د مردارې یاره نفیس خانه په ایمان درته ویم چې تازه د چیلي غوښه وه یاره خټې ما ته ګوتې مه ښایه سپا راته ووایه چې د څه غوښه وه هغې کې غوسم د مردارې خوند و یاره نفیس خانه په دې خبره در سره جومات ته هم ځم په ایمان چې تازه د چیلي غوښه وه خلک سپا حل نه وې اورېږه پولیسو ته رنګ کوم قومندان صاحب هغه فوډ والا راولېږه د خټې دکان کې په خلکو مرداره غوښه خوري
نفیس پولیسو ترنگو کو او پلک سات کی فوڈ والا راو رسیدل سیبا دا غوخی والا انٹارو گیٹ کے دے پا خلکو بانی مردار غوخ خوری دیکھ دا نفیس خانا انتا کماندان سیب ویلی ستا تی پیریانم خلاص ویلکا تا دا خراب غوخ والی خرسے یارا انسپیکٹر صاحب با دی خبر در سر جماعت تمزم با ایمان چی سار می تازه چیلی علال کردی او کن حکومت ماما با ایمان چی من پرون دیرو گردیدو خسپی را تمیلو نشو بیا می نیکوی چی تاوان کم اخو تازه چیلی بالالو با ایمان چی تازه چیلی مراوستی رب دی لکیو که لکو سا بولی دی را باندی سپی خوڑل زکا خورا باندی سمق و خراسن رازی وینی سا انسپیکٹر او پرچه پی کٹ که وای کنه موری ماله که وای وای کنه گرانو مینوالو زمونگ ده دی ویدیو مقصد هرگز تاسو زړه زارول نه دی بلکې زمونگ ده دی ویدیو مقصد دی چې د نن سبا معاشره حقیقت تاسو ته تا د کارتون او د واینس په شکل کې بیان کو بلا دا چې زمونږ هر پیره دا کوشش چې تاسو وړاندې اغه کنټینټ راولو چې تاسو ته انټرټینمنت او یو سبق حاصل کړي که زمونږ د دې ویډیو د لاسه د چا زړه زار شوي نو مونږ ته د زړه نه معافي غواړو ډیره مننه وسلام زمونږ د یوټیوب چینل در سره مخکې ملګرو سره شیر کړئ انشاءالله په فیوچر کې ډیرې مزیدارې او مزاحیه ویډیوګانې ستاسو په خدمت کې به پیش کوو